لانجی ستاسو خوص وادو شو و ده دون خوشحالی پا روز بندی ستا پستر گیوخ کی تاسو کمیلی تا باشی بی بی جی با منتظار که چو مخانه خدا خبر چی میرا مور و سجاد بچی لاغا مینه ور پیشی و کرا کم مقصد چی مادر کار کرو جی بچی نو نو براشی اسی دا چی زمان در قربانی شنلو خیجی خانجی تاس ولی غمو نکوه بی بی جی با سجاد بچی در تخیر دیر مینه ور پی سجاد بچی مادر که تاسو کنی نواشی لاک لاک شکر دی چې په نن شپه زه تا له د قیمتي تحفې درکولو نه هم ناچار یم. خو دا څه خبرې ملک صاحب؟ کومه تحفه چې زه اوس تا له درکوم هغه زما ماشوم زوی سجاد دی. دا شپه د تحفې د غوښتو نه تحفې د ورکولو ده، او په دې شپه معمولي غوندې تحفه هم ډېره قیمتي وي. سجاد بچی اللہ کا سوال ہوتا کہ بابا دے پرو صحت واپس کر رخ پر بچی دا انت ندا سو ایک پولیس زنا دا لوگ دا پار رو لگ ایشو دا دل راج دا اللہ نا پس و زمانہ پس تد دا سنے تد بخیر ساتھی کن آو ولی نا ملک سے نہیں وہ اس کا بچے نا ماں ہوں بچے نا ریاض مال خود قار خزانه دا او دا ری تا بول د دینه نر کول پکاري غني مې سبا سبا بستا بچو ته ډېر تکلیفې اخو ټیک ضرورا خستا ته ډېر کیسه منسوب شتا چې دا وسه کوم زمون مقصد د ملک
ریاض بن مال حال پخپل قبضه کرا واستین پتا تدا پتا نشتا دل راجا چه ملک ریاض ما تا سر پواده کولو سومر پا گران مجبوره کرده خواستن لالا چه ملک ریاض مخیل دمو پچل پویشی آخو لال بار ملک تا زڑبای پاس لا بویا چس پر لے رازی او بیاس پڑی بھولینا دے دے کورتا بے بوزما چی وارثانے را پیدا شنو بیا با گورو خان جی خان جی زمانی ہوتے او تا دیو بو خوال رازے او سجاد بچی تے غواڑے دا چپی دیر بے رحمہ جی ستا دا زر آواز نوری خان جی نوری جمعہ خانہ دا چپی ماتا پخپل جبکی ہوئی چی زمان پا دیبانی دا وقت لاتا کچھ تو آیا چیزر دی چپو پخلے یقینو کا ممکن ہے خان جی یقین خو زمان نرازی خو بی بی جی و زمانے چی کم قسمون و سوگندون خوئی اس حریف پہ یقین کولو بانے مجبور ہے او جو مخال زو بابا تا سدل دے زی چیزو نا وقت کی گی ہمی با مو انتظار گئی دیکھنا بابا چی لکھو میں دو بو پا دیکھاڑا پھیکنا میں با لڑ شو تیارا خوری گی بابا خار تب ہم تیر گواڑی خان جی کشر خان ٹک بھی زی چیزو نا وقت کی گی لکسم رنا وقت
رخصانی و رخصانی چی مورې درلې ما چی مورې تاسو ماته سوي یجینه ارشک ترو سره نه غو خدای خبر چی چرته بوي چرته بوي چرته بوي چرته بوي چرته بوي یجینه دا سچ چرچر دی جوړ کړی دی صفا حل ولې نه وې مورې ما وې کو ستا سو اجازه ته کنه نزب ملاله بس خپل لړشم او چې هر ځای کې را پیدا مې کوم آو ورشا وې حسینه چې هغه کوړه راشي او څو ور پسې روکا شي مورې ستا سو دعا پکار دا ستا لور ته هر چا جالي معلوم دي دا دی لړ او دا دی را مالی معلوم دی کونه واسه دی زما پتنګول پس راغشته دا تنګوم دی زکه هو د خدای ظالما ته خوړو چاته ګوري نه ز چې دا خبر کلی ناراضم خو تا پس راځم کنه نه نو ما در پچی سوال جواب کړو چې ما پس در تک راځه سسا سدی وې پر ما سدی وې تاسو زما د امیر دومره سپک ښکاری ان شې د دنج په سما لا روان شه ګینې نو نه ګینې نو سو زمړې خپل کار کوا نہیں دا طریقہ دیا رانی ہونا
خاله خورې زبا ورشم پټه گذر پیسې راکړې نو له غړی وره تا کار غورا کور کې وړل ختم شوی دی او غړی ختم شوی دی ته دا سوکا چې ادو کې نوړا راواله او یو په غړی راواله او هرشا تور چم ختم شوی دا هر څه بوشي خورې ټه گذر ته مې ویلې دي کنه نه پیسې راکړې نو راواله پتہ نشتا چې زمون په نصیب برا کې لوګانو را چې کې کله ختميږي هه دا والا نو کټې کدار پیسې در نه کې نو پدې باندې سودا راوړا ورې تا سره دا پیسې کم دي امو نه خرا خا خو نه مش مارا دا تر پر تو غاخلو پیسې ملو شې وي نو تعالی می در کې سودا پی راوړا زور زات نا وخت کېږي خو اے کورته دا وخت راځه هذا خوري ورد انتخاب گلسانگی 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 بچی آو بابا تاسو سبیلو بچی اتے مورو نیک نام میں سارا دا سینا چی چرت بتی بابا ستا خوری چی کل دخان نراشی کنا او تیمور لالا ور سره مرګری شي نو بیا دا تاسو مکا چې چرته تری او کله برازي ای های بچی دا نیک نن د خپل مور په لار نیاز بینتو ډیر په سر خېجولې چې خدای خبر څه کانی بکی لا په سر نه خېجولې بابا مور په سر خېجولې مور ای های ور پرې وته واله دي چې دا نه کار بچرته تیمورا دا کٹ پی سوک دے سامے لمبے ورائی لمبے واقعی دا ترو رے زیا چالی خوم سام دا زر کے دے دا زر کے نیک نام ہسے بات نام دے بیا زر رہا توایا چنا جینے سوک دے یار دا کم اگرانا دا چی کم کور تا دا ننشوا کم آگے کور دے بیا خوخ ہمیں دا زچی ور زور بسی ما زیا تا ته څنګه پته ده چې دې رور دی هغه ځکه د ترورې بیا چې ما ته پته ده په دې کور کې صرف هم د غرور او خور سي چې د ماما زیا چې له ورغلې وي هي د ترورې بیا دا ستا خر نه لخوا سو بدلیا دو دې ښه خونه او باسي دا کله دې کله زه چې زنا وخت کیږي ڈیڑھ روزے باندھے
امتحان په سر دی تیر لږ سره خوړو د خپل مستقبل سره غم نشته سو یم خان جی ملک صاحب وی مراد شو ملک صاحب کم قیامت راغې او بیا سر بیګا زما په اونګل خبر شي ویلې چې ورځ دی واپس به درځم دلاج بیگم وخت ډیر په منډه روان دی او زما یقین نه دی چې ستا زوی به د وخت سره منډه ووهلی شي ستا د زوی دا تورته رښتیا زما بالکل نه دی خوښې بیا تا ته خو د خدای څوک مخې ته کوي نه چې زما زوی په ورون خلي نه بس اون خلي بیا بل خوا خو نه رېتلې خپل ماما کرتلې رابه شي دلراج بیگم په موږ خو اسیم تیره ده خو چې تی مرګري بیا دې الله دې مرګري شي اور چې تمه یو ګیلاس اوبه وړه زه کمره کې اجازت دی زمانم گوخر دی او دلونگ باندی ام بدنام دے گل پانے ستانوم سے دے سو کی تب اور آتا سب اکواس کے تم مخی نمی اخواشا جس اخوا دی خواجی نے نیما نیک نام حسے بدنام دے ہو تو خسور وور پخنے کے گردے اے تاتا ویم تاتا نام سدا بس چکل استاد خور دا خبر جواب ماتا ملو شو نو بیا بزم تال استاد خبر جواب درکم پیشوی کما هم ستا د خیس غرور مات نکو نو ملک ریاض با پما دانا ما خلطه خی نیک نام دلال پری جنے دلال پری دلال پری جنے دلال پری زمانم رخصانه دی او دته چې کومه پکانو ولې کنه هم دغه غریب زما رو دی
وای گلسان دی ډوبه شوی دا خود بیخی پلخ پکې خو دا خبرې دی گلسانګي د لالانه خو بزته پوس کوم ګوره پټه مالګې ماته امین مطلب شربت چھوڑے میل مانے پستر کو دلی دلی دل منا سوگ دا تو پوسنا کہیں بیا به پیوی پسې راغلی دا خبره پرېږدوا تو ولې چای پخه کوه زه ولې بسکټ وړم ښه ځه واښه واښه پخیر علي خواره مشې کېنه ستا نوم څه دی زما نوم رخصانه دی او ستاسې نوم زما نوم ازرا دی لگ بیا چرتا والے زگل سانگی نہیں بیا اچھیڑا جس کی دارا تو ہے چی چرتا داسی بھی پرمٹ گا من شابا پتہ نہیں لگی جتا انسانی او کو پیری یو زین دنے نہیں دخلاش پریگ دا مانے زم کار میں دے پریگا مانا کار میں دے دارا تو ہے چی زمان پدی لاکہ کسا کی اوہو چا سر غوادہ اغا اخلم ہونا استا پدے کی سکار دے او ہو یو خو ار وقت دعوا پر جو چھوڑی اے دارا تو آیا جت بخبل مور من کرف کل را لیگی او ہو استا خو مزہ خراب شویری من دولو گی مرو او تم سر تا پراٹی لٹے زمانی صرف تپوس کو جرم کو ندی کہنا کسان خود سین تگی بوسم او تگی راولا تمہارے دو کے رکھے
ګیره درکلا تاله نه خای ویخې بړا بړا تو خور ځان نه خله سما شوټا ورک شه کني تا خو مې دکو زه څه پاپړ نه نه دغه خلان دې برانا ټکو باسي مټا خو زم مټا خوله ولا بری خو رازا ماکشا نور بڑا بد پتا کور باسم او تیسرا تیسرا خو بیا ګور ماکشا لالا یار ساډی رډی رویا ربانی سره چتر علی کنه دې ظالم خو زه چخ نکړم بڑا تو ہے انتن ظالم او تا او داړو سی نه یرم با او ته ډیر سی وی ولتر علی کنه خو یار درا تو یار چته سو کی زمانم کو خر دی او ستا زمانم ارشد دی او اے مونږ هغه سے کوسی کو راز چتا وی وی سره ملو کو راز خبردار تیمورا کوزا ما پلور دی گزارو کو خبردار علی پرشا بابا شدا کی سوال ختم کو دی خو مونږ جاسر اثر کو لگے دو قابل پر نه خدو خبر کور الزامو زما پلور ملګوا خبر لا ستور علی او زما دلول په تندیر کاږي ما تخبر لول معلومه ده معلومه ده کوه برستا بابا کوه برستا یو ورځ بعد خو خټ پټ کې په سر تړي هاو ارشد لالا وجلو ارشد دارشد سوتی خوری ابل اون غجینه نه ورغلی هغه تا ته چوی زما رخصانه نوم دی کنه دا غیر ور دی کنه خخ نو تا د رشتہ دار اوله پر افولا آنو تمینی لیونی خو بیا پزان نه پی نو خوری په ایمان کما ده پتا هغه چې کله دار شت نه را کور ته بوتلم او په ټوله کې کت پوه شو خوری امور ګره ډیره خخ زره زکه خو هم چې نیک نام هسې بد نام دی یا لکه تیمورا
زما دا کار د څه چلو کو څه کار هاي هاي ظالما دومره ضروری کار ستان ایر دے آغا جی نه درته یادوم په پوزه چې مچ نه پریدی یار کوم خو ایر شو رالا او زکا خو زه ویم چې پردی غم د ووري سوړ وی خدا ته پرې دا ودا خبره زما خام دروځم ان شاء الله بیا به غپ لگاو بوتل دا سره وړ یار بوتل بوتل ډېرې مړه غم مکوا تمرا بوتل چوبه لام بو پی دا اوکے دا ته پاما ایمان سم زما سوره کلرانه مخ کروانی او کلرانه رسو اے ول زستا سوره نیم سو هم دا خبره پر دوا او تر ته دوا یا چې تل تک زمانی کا سو پی جنې اے لی ونیا تخپل سخر نه پی جنې س س س خر دته ز بکواس کې بکواس نه کومه زکه چې غزما پلار دی زار شدا د باران نه پټې دي او د ناوی لاندې د شپشوا د ته بزان څه چوپ کې بزان باندې مې سلور کړې چوپ کړې چې خدای پاک مې داري بلا نه وساتې سسا تا ما ته بلا وین ګب مې در سره لګو مڼې ته خو ته دوه نظر مچې کېږي هي نو خبره مې ته کوله او چوبې مڼې وای تا خلی نه دي زارشم وای کنا و یلا سم اداز نه خو سم درزیږي ما به چیز جستا پلار سره با مطلب مې لکه ته دي کنا جستا پلار سره با او او پکور کړي خبره کوا نه نو لکه جستا پلار سره با وای پاکا مې جستا پلار سره با یو خدای پاکا سره مې په انتظار وځني ما به کنا جستا پلار سره با دخلت جيلي زاني ماشي بدي خبر اخو زمازة قد بورتكو نمازة كريوي ناغو مرا تبي بيوي زمازة دكا من لنا تدخلت جيلي وكورا شراس دي بروزي باتا هو سابة جيلي ما اخوان كي جلتا دغرس خبرك مرشا جائیداد مالک دے منتر تعلیمون مالیمون ضرورت نشتے دے بس بس زمان بھی کور نور مائل خلا تارب صرف بانا پکار دا زبا کلی تا زم اخپل زویل و اخپل وری را گوارا ما اے دل راج بیکم دا خود خاطر کا دا خود بیو منا ولی دا پردی طور سر ازار اخلی زور موسیقی
بدنام حسی بدنام دی رازه رازه دا مامالو ری دیر خوشحال اخکاری خیر خودی کنا تو دار اتوی چی لالو بابا میسی شو آقای خوب پتی تا کار لدیلی دی زستا پا انتظارو انتظارم سزوانی مرگ شیده हाँ, समा पे इंतजारी बोली खैर खुदे कला नाम हसे बदनाम दे तुमरा माशुम खने मड़े चे न पुएगे जब पता बाने तेरा खब हुई माँ तो स्ताद हरमान बही चरिम पूरे नशी हरमान खमे पूरा के दो वाले दे ولی چه سبا می مور اخلاق ستا گختول را رواندی گختولا؟ ولی خونده جوری برای که زمالا هم اسی بدنام دی دمران شلستا دوسن ستان خیخی جینکی زمالا رساری تا خود تخبل خوش کسمتیو گنا چیز تا سرا مینا کن تا سرا خب داوی چی سوکس تا لار ساتی کنا نو تا دا غویزلو ما خبا کن او زو تا سرا مینا نکن ویشو یو کنا نزا حتا بلگی چیستا نفرتی کردیو که زما زد संभाल दे दर्द ललवाड़ मा
خالونا بنگڑی دیئے کہ بے شور ستاستر اللہ سنا دو گلو نا خیستایوں جواب می نشتا دو گلو گل دستایوں حساب می نشتا ملنگ دیم دمینے دیدن دیرا کا کڑم سوال در تنم کینے بلزان زما کا سلام بچی خفا نشی دستر که میرا بانده خوگیشوی زکر تلیخ پنیولی شو ایس خبره نده کاکا خما اونو پیجنده تو خما مخی چی تنیلی دلی بچی زده مالی فریاز نو کریم آقا پوری غاره جاگیری دی من پا خار توسو کلا کلا کلی درازو خو بچی ستا نوم سره کاکا زمانو مرشد دی او آقا مخامخ زمون کور دے تو رازے کنا چتا سے ورسے چے ابو کما خوار بشی بچے زمان دے کار دے زبا دا نوس ورش جی کاکا زبا مغا دے خواہ اچھا دا بچے یا اچھا دا بچے در لمورے راش شام روٹے اخرا زمانی سے بوتے یو زوی یو لوری خو زمانی دا پریخ خوشی نازوی ادا کمی غاره آره بس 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 ایم آس تاس کورتا زی مور برده کاری زی شاوی خود خبر چی دالن چر تا پتندر سور شوی دے پاکتی یو زل راوڑی نو بیا ور سراو گورم جائی تو چاہیے یا کرشیا رابانوے
کوي کنه نو زم خو ګوت رټینګ نه زکه مې خوړه هاي تم دغه بل کوي دنه مچایو خوړلا او نو ولې څه چل شو ها ز په خپل کوي دنه باندې ډیر خوشاله زکه چې زما د ترور زی ډیر زیات مالدار دی او هغه سره یو ټک تور ګال دی ډیوټي الی ونه اولی خو خپل نوم زګه کنه سم نوم وته وي ټیډي غلې کینه مالا نو څه چل شو خو مخ کې رسته شو کنه خبر دے پیغلا خور کور کی آواز پر دم گوخرا چی اس غم و نکی زبا می دا مورا دلالا نتا پو سکم زبا از رالش بیلا ورشم رخصانی کدا کار دو کو نو پیمان چی ببای با می واخلی دا دی مخت پارا خو زخپل سرم قربانو در دیا مناب این حال دا دی سر مونگ تا ضرورت تی و چی مونگ کرا گوری خواه مخال آرش خواه ولی نا در دیا پا سر سترگو سر سترگو نا پا خپول آرش خواه و گوری چی دا تیاری خوری دو نمخ کلارا شخاب دلارم خوی بامان اجازت سنگر علی
نام هسی بدنام دی خطیق تاکم چه کلنمی تلی دلی روخ دیوانی شوی دیوانی شوی مون غریبانان ضروریو پخپلی زتم داس محفوظ ساتلی دی دکا بسدف که چه ملغل رای و دا گل لخته ستا دا حسن دا باسین چه پیچی وینم نو اللہ چه نور میں پگی کی نور زما پنجون با ستا دا آدم دا ایت چره ما تلشی تندگار بادی حوچ کم حوچ تا دن دا خوزن ضرور ما تلم ضرور اخوري
زبان خپل کم کم پر هر گندم کم کم پر هر بگندم اے خوری تا خو ما زما په وجه واده نه کوته نه تا به وی چې زه خپل رور په وخت سپیړو ته نشم پریښودی اے نو زما سره کمه کمه خبره یادو تم دو ہے کرا کبا کبا خبر پیا دو بدستا کبا کبا خبر خوری زمان اشتا بپت غیرت او عظمت قسم وی جس بستا دشمن دس مکی دے وقت تلے رو باسم او ستا بدل بتی اخلم یا که می داسر لات چی کرم نو پروا می نشتا پروا می نشتا دوا می دی بابا چه مرونه راضی چه اوس کوي ډیره خره بچي درلو مېموره بچي راضی چه دا چه اوس کوي تا ته ما راضی چه دا چه اوس کوي ډیر خره بابا بابا بل رنگ بانده که داس خیسته جینه امله دا سما خور بانی دازلا دیر زیاد خپه شو سسا تا دا چه ہوئی مطلب می دای که تا تلیوی سا آو لالا سمرگرو سر تلیو ما خود چا ظالمان وجلی دا او اکی یو رو ری پاتی شو خود دیر تباو برباد کی اغی غریب سر چاڑی و ظلم کری دی خود دیو بخی بچی علاکه تیمونه چی دان ایک نام والی دست پا تو رشپا کی واپس لار سجنگ جگڑا خودی ورسارا ندکڑ نه نه بابا ما تی خوبی چی ضرور کار میرا آیت شنو ها چی دست پا سی ضروری کار واره بابا نن بازو ترور دیگر لازیمی زم نیک نام را تاوی چی خام خواب برا دی خواب خواب چی لال شکنه از لخو لال لال دیب ما تو داشت کاریب چیز ما وجود چهر ایزه ریزه کرده دیب روزانه زبد اخبال وجود دا طولی ریزی سنگه را طولو سنگه روزانه زما جوان خو خوری ریده سپتا خپل خوری ریجوان چانه گدم رخصانه چانه گدم استاداری زری زبا جدبا سد خپلو بڑو پا سکر هٹولو او دخپل خوک زڑگی تا کوروم بے او استاد خوری ریجوان دائی ریبا زبا خپل سر بادو رخصانه خوب بزن شوه ظلم باب سنگه هیروب غورا دلتا که قدم پا قدم
دار مانو نو پیک اپ نہ مڑی پراتی دی ہر جے کے تے بے وسے تے غریبے سی لی دی گور پکم کب بجاڑو پکم کب بجاڑو رسالے تے بجاڑا کنی دا ٹول کے عینات پسان سر بجاڑا کے گور یو تن پکی سدا شکل نہ پیچنو رخصانی تے ما دا خور قاتلان پیچنی سوک دی اغا ما تو اے رخصانی او کسان بو یو مینے تے پیچن دلی او بل کو ار کلم مخیل راگی ہن دے شکل نہ پیچنو کلم اے رخصانی کلم اے کلم اے اسیرا اسیرا جی تے کا دا او ما مڑ کے رخصانی ما مڑ کے سے چل دے او دس چغیری شروع کڑی دی او دا پلاس کی تر دسی دی ارشدہ سما پلار زما رجون سودا بنچا سر کئی تدینا مخ کے چ زمانی کا زما تر سر او تڑلی شی خبر داوی چ ما دے کلی نہ چرتا دری بوزا سس ستا دماغ پوزے خودی کنا ما پچا وجنی سا ارشدہ سما دا لی ونے زلو ستاد مینی لی ونی دے خدا می وورا کتا زمان شوی نا زمان ما لوچید بووی دے گل سانگی دا تم برا آسانی خبری ندی زمان پا کور کے زمان خور دا زمان مور دا دا غیب سکی گی حرش دا مینا پا مسلی ہو تلو نکی گی خو زر پیسا لکوا چھ ما دو بیدو تپری دی او کتا مینی لاس راکے عزت پانے والم حالا زمون د مینه په حق کې نه دی ارشدا نه دی څنګه ارس چې کیږي سچ زو خیر خود معلوم گاڑی
سوکم چی دی اس پر بچ کی گی راز چیزوں ذرا ڈکا یار نن میں ہاسم دا موڈ ڈیر زیاد خراب ہے بس ابا روکا تابا نے داسی کیا مت تے مڑے او میں سوال ہے تے برا تے برا دیکھ بابا بابا خیر خدا کر بولے وار خطا بچے بچے تے برا اکبر سانگا اکبر سانگا اکبر سانگا اکبر سانگا بولے ماما جی پگل سانگا سچل شو خبر کوا بچے اکبر سانگا پرنا سے پکور کی رشتہ دس ہوئے بابا دس ہوئے سٹک میں بچے سٹک میں دلنڈے لگی اوپر سے ٹوری کتی خود اکبر سانگی اکبر سانگی بدلنے لگی چمزڑشی پا کلار قوم در سر پیار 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 قوم در سر پیار قوم در سر پیار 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 قوم در سر پیار سیم بدر جمالا کگز زما دخیالا اے سیم بدر
पदरी जमाला कगर समद ख्याला सानी पदी दुनिया की जमानिश्त दाकुला खुशाले गशुमस्ता खुशाले गशुमस्ता खुशाले गशुमस्ता खुशाले गशुमस्ता कना जमीना दरसरा कौम पमाओ कैत बार कौम दरसरा प्यार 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 कौम दरसरा प्यार कौम दरसरा प्यार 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 कौम दरसरा प्यार जकड़ी चिटाले वही दास्ता पश्चिम रुखसार कौम दरसर प्यार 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 कौम दरसर प्यार कौम दरसर प्यार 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 कौम दरसर प्यार चिमिजी पा कलार कौम दरसर प्यार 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 कौम दरसर प्यार कौम दरसर प्यार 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 कौम दरसर प्यार बद्री जमाला कगर समद ख्याला बद्री जमाला कगर समद ख्याला सानी पदी दुनिया की जमानिश्त दाकुला खुशाले गशुमस्ता खुशाले गशुमस्ता खुशाले गशुमस्ता खुशाले गशुमस्ता खुशाले गशुमस्ता कना नाम से बदनाम दे काले कती मुरा याद करी ने ने दा बिल्कुल हवा दा खुमा पासमान रुखता उखदे पसमा कराका नेक नाम से बदनाम दे तमाम मल जिया नशक ऊचे तवे नशके सबूत खुन शुप्रे खादे नेक नाम हसम बदनाम दे लजीजू ऊचे तवे Prima! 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 Prima!
رالی بس لکسانی کی درو چلا رکسانی و رکسانی خدای خبر چی داش نی چرتا روکشی چرتا گا ونیا نہ کرے بچی یاسمین خوری دا بوتان او دا چرت و تا سنگ ملوشی دا خو ما جمعه خان لورا دا خو زما زوی دی ارشد دا غا دا وڑکوالی جامی و بوتان دی خو یاسمین خوری دا بوتان او دا سوٹ سجاد بچی تا پا روز ما پخپول لحظا چولی دی زما نظر دوکن نیشی قولی نیشی قولی جمعه خان لورا دماغ خودی ندی خراب دا دا سجاد جامی ندی دا خو زما دا زوی ارشد جامی دی آو گورا خوری تاله چکل زمانی طلاق در کو تا صرف زن سر غیق یو ماشوم بوتره وا یو زوی یو لور دی اغت پریخیو ما نهی سم نیری پت ما تا سپا سپا خبر ہو که بس فرورا خانجی دا زوی پا جدائے کے ڈیب بد حال دے شپور وزور پسی جاڑی جو اندے پس کنڈو تیرے گی آبا دا زوی دا غم مرشی مر بچی مر دیشی گنا مر دیشی زمانے پا مفتو کے حق پر زوی چالا وار کما نبیا ٹھیک دا خورے تا دا ملک ریاض خون پا خپل غاڑو گنا سبا چاہتے ہی سمنے ہی سمنے ہی سمنے ہی بودی یاسمین خوری بس جمعه خان ارورا بس تبا یو دو رزی بس ملک ریاض با زنزر دل تراولی اوه اخو تبا اول ننوی چی دا غزر بازر دی نبوی خوری نبوی دارا تبوی چی سجاد بچی دی چرتا ما اونی دیدم آغا چرتا تلی دی خلا زور سوردم خوری در لپ آمان موسیقی
کور ته ورځم چې په حالات باندې ځان پوه کړم بیا تا پسې راځم کوشش وکړه چې زر راځي کوشش کوما چې زر راشم تا خو رانا سیم په خپل کلی کې مسافر جوړ کړی دی ستا دی خبر خو زه وجلې ما ځکه خو مې سر خپل ځان په مرګ شمارلی او خو یو غصه د مینې دا سبق نه ختمیږي دلته کې چې د پټه کینا زر راځم ما جون دے صدا غیر بخیر جون نشم تیرول موری نشم تیرول تخبلی خور غم در سر نشتا چی سنگ حال کی بھائی ہو چرتا بھائی غدایا
تیس فکر مکوا ما هو کو خر رخصانی پس زو او اله بو واپس را زو چزان سره را وری موری تا پس غزان لا مرگ ستا سی گرزی اے تم چرتا نسی پوشوی سجادہ بچے داستا پلار دے ملک ریاض سجاد مورے مورے دادی سوئی مورے دادی سوئی وہاں کل مورے مورے ستاد خاموشے نے داسے معلومی گی داسے معلومی گی مورے چی دیرش دیا ہوئی وہاں کل مورے وہاں آور شدہ بچے ملک ریاض ستاپ لار دے مورے مورے ہوا ہے چتا دروغ دی بایا مورے بایا مورے چتا دروغ دی دا دروغ دے مورے دا دروغ دی بچے شدہ بچے تو معشوم ہے خدا سرور خورت سپتدا
رب ذل جلال ننستا سنا کم انتقام واغش کم انتقام
نام هسه باد نام دے تمر پوخ کی سوک درو نو ما تا گور خور نہ دا وجلی زال تا ورغلی ضرورم خوغی زن پخپل وجلی پخپل زمان پناه زکیم، نتیجه ما زمان باشد، زمان
مثال جوړ کو یو داسې مثال چې ټول دنیا به عمر د پاره یاد ساتي یاد ساتي یاد ساتي یاد ساتي